بلی چٹول عمر دی پا بیماری کی او پا مختلف قسم تکالیفو کی تیر کڑے دی زمونگا امید و یقین دے چدا با انشاءاللہ تو شد آخرت دوی دا خپل مور و پلار دا پارا او دا دی پا برکت باندی انشاءاللہ دا دی دا والدینو دا اہل خاندان پدی جنازہ کی چی سمرہ خلق کو شرکت کرے دے دا ٹول و بخشیش و مغفرت بکی گی احادیث مبارکو کے راضی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لخت جگرو او دا آغی نابا و حضرت ابراہیم دا حضرت بی بی ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا آغینا دا آغی دا بطن دا دی ولادت شوی ہو او دا دی پا پیدائش باندے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیر خوشحال ہو اور روایات کے راضی چی دا خوشحالی اظہار اکڑے ہو کم صحابی رسول ورتزیر راوڑلو حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام چکل دا زوی دا بچی دا ولادت خبر واردو نبطور زیر پا خوشخبری کی پا انعام کی آگی تا یو غلام پا انعام کی ورکڑلو دا پیغمبر علیہ السلام دا آگا خوشحالی اظہارو دا بچی پا پیدائش بات دے او بیا روایاتو کے راضی چی پیغمبر علیہ السلام لدی عقیقہ ہم کڑی با ویختے ہم ورتکل کڑی ہوں او پیغمبر علیہ السلام وقتن فا وقتن لدی ملاقات دا پارا بتلو پخپل جولائی کی پغیگا کی با اغسطو سینی سر بے لگولو او دیر امینہ او دیر محبت چی دینو اغب اے ورسر کولو دیلا نو مولودو دا مور پئی اسکل چی پدی کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا اطلاع ملا وشوا چی حضرت ابراہیم چی دے نو آغا بیمار دے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی پیغمبر علیہ السلام چی کل اواؤ ریدل نوی پیغمبر علیہ السلام روان شولو دا بچی دا کتو دا پارا دا لیدو دا پارا دا عیادت دا پارا او منگا ورسرو صحابہ اکرام ورسرو دا مدینی منورین الگ باہر عوالی مدینہ پدی کی آگا پاتی کی دو با پیغمبر علیہ السلام چکل راگ للو دی کور تا او دا بچے پا جولائی کی واچ ولونو آگا دا آگے آخری وقتو قدن قدن وقتی ہو پیغمبر علیہ السلام چکل حضرت ابراہیم پدی حالت کی اکتلو نو دستر کو مبارکو نئے اخ کی روانش ولی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل اکتل چی دا اللہ رسول دا اللہ نبی دا اللہ محبوب دا آغی دسترگو نوخ کی روانی دی نو آغا تپو سکرلو چی اے دا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیتو ہم جاڑی ستا دسترگو نوخ کی روانی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برتو فرمائل چی آو زما دسترگو نوخ کی توی او دا اخی چی دی دا دا شفقت دی دا پدرانا دا دی بچی پا تکلیف و پا غم کی دی او بیا دی بچی دا پیغمبر علیہ السلام پا جولائی کی ساور کرلا کوئی پیغمبر علیہ السلام دستر کو مبارکو نا اخ کی روانی وے او پا خلا مبارک باندی پا جبا مبارک باندی دا الفاظو چی ان العین تدما والقلب یحزن وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمِ لَمَحْزُنُونَ إِنَّ الْعَيْنَ تَدْمَى سترگی جاڑی زما دسترگو نا اخ کے روانی دی اے ابراہیم استا پا فراق کے وَالْقَلْبَ يَحْزَن زما زلچ دے آگا غمجنہ دیتا پسے اے زما بچیا مَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا
زببل حصم نویمه پدی موقع باندی مګه خبره بکبما چې پکم باندی زما رب زما ناراضی کیږي زبدغه بایما انا لله و انا الیه راجعون چې مونږ ټول د الله یو د الله امانت یو او زمونږ د ټول واپسی چې دا اغه خپل مالک او مولا خپل الله جل وعلا شانه د هغه طرف ته دا و انا بفراقک یا ابراهیم لمحزونون اے ابراهیم اے بچیا اے زما لخت جگر ستا په فراق باندې ستا په جدائی باندې ستا په وصال باندې ستا په رخصتۍ باندې مونږ ټول ډیر غمجن یو ګورئ د بچی په وفات باندې پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې هغه د الله نبی او رسول د الله محبوب دی هغه غمجن و او د غم اظهار یې کړی دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام د سترګو مبارکو نه اوښکې روانې شوې دي او بیا داسې والدینو د پاره ګورئ څومره لوی اجر دی حدیث مبارک کې راځي چې کله د یو سړي نه ځوان بچې الله تبارک و تعالی واخلي نو کومو فرشتو چې روح قبض کړې وي نو الله تبارک و تعالی د هغې نه تپوس کوي چې تاسو زما د بنده نه د هغې د بچي روح چې ده هغه قبض کړله فرشتې ورته وایي چې آو اے الله مونږ د هغې روح چې ده هغه قبض کړله وی الله تبارک و تعالی دغه فرشتو نه دوباره تپوس کوي دا راته ووایئ چې تاسو زما د بنده د زړه میوه چې ده هغه وشوکوله تاسو د هغې د زړه ټوکړه چې ده هغه د هغې نه واغستله فرشتې ورته وایي چې آو اے الله ستا د بنده د زړه ټوکړه د زړه میوه هغه مونږ ورنه واغستله الله تبارک و تعالی فرشتو ته فرمایي چې زما بنده په دې وخت کې څه وویل وی فرشتې جواب کوي چې اے الله حمیده کا ستا بنده په دې حال باندې راضی و ستا په فیصله باندې راضی و ستا په قضا باندې هغه د خپل رضامندۍ اظهار کولو واسترجعا او هغه استرجا کوله انا لله و انا الیه راجعون دا کلمات ویل چې مونږ ټول د الله یو زمونږ د ټولو واپسی الله تبارک و تعالی طرف ته ده وی الله تبارک و تعالی فرشتو ته حکم فرمایي چې ها زما بنده دومره لوی صدمه دومره لوی تکلیف ورته میلاو شولو د هغې نه د هغې د زړه میوه تاسو واغستله د زړه ټوکړه چې ده هغه مو ته قبض کړله او د هغې نه باوجود هغه صبر کوي لګیا دی د هغې نه باوجود هغه زما حمد و ثنا بیانوي لګیا دی د هغې نه باوجود هغه کلمه د استرجا هغه وی لګیا دی زما دی بنده د پاره د جنت په مس کې یو محل تیار کړي او په هغه محل باندې نوم کې دی بیت الحمد دا سکور چې هغه د حمد کوونکي د پاره دی ګوري دا ډیر لوی یو صدمه وي د مور پلار د پاره د اولاد او د دې صدمې نه دی الله تبارک و تعالی زمونږ د ټولو حفاظت او فرمایي دا موت پر حق دی انسان ته چې الله څومره ساګانې ورکړې دي څومره ژوند ورکړی دی دا زمونږ ایمان دی چې د دې نه نه یوه لحظه مخکې کېدی شي او نه رستو کېدی شي لیکن خوشبخته سړی هغه سړی وي چې هغه د الله تبارک و تعالی په فیصلې باندې د خپلې رضامندۍ اظهار وکړي حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې یو ځل زما خاوند راغللو او ډیر خوشاله وو ما ته تپوس وکړلو چې ته نن راغللې او ډیر خوشاله یې ولې څه وجه ده او هغه راته وویل چې ما یوه خبره د پیغمبر علیه الصلات والسلام په مجلس کې زده کړله ګورئ د صحابه کرامو خوشحالي د هغه خلکو خوشحالي د دنیا په حوالی سره به نه وه چې د مال په باره کې مو څه خبره زده کړله د دنیا په باره کې مو څه خبره زده کړله ابو سلمہ د پیغمبر په مجلس کې یو دعا زده کوي چې کور ته راغللو نو خوشحاله دی دومره خوشحاله دی چې ښځې هم محسوس کړل او ښځه ته تپوس کوي چې نن څه چل دی چې ته دومره خوشحاله یې وایي خاوند راته وفرمایل چې نن پیغمبر علیه السلام په مجلس کې ناستو ما یو داسې خبره زده کړې ده چې هغه د دې نه مخکې ما چرته نه وای زده کړې وایي ما ورته وویل چې ښه ماته بیا وښایه چې د پیغمبر دا دعا دا خبره
دا کلمات چې دین او هغه زه هم استکما نو خامن را ته ویل چې پیغمبر علی السلام فرمایل چې کوم یو سړی باندې یو حادثه راشي یو صدمه راشي یو تکلیف راشي یو غم ور باندې راشي او پدې غم او د حادثه او د تکلیف په وخت کې دی وای انا لله و انا الیه راجعون د الله په حکم باندې د خپل رضامندۍ اظهار او اعلان وکړي او بیا د هغې نه پس دا کلمات ووایي چې اللهم اجرنی فی مصیبتی ای الله دا کوم مصیبت چې ماته راغللو په دې باندې ماته اجر راکا و اخلف لی خیرا منها او ای الله د دې بهترین بدل ماته راکا دا کوم تکلیف راغللو الله په دې باندې تا نه اجر غواړم او اے اللہ بیا پدی تکلیف باندی تانا ددی بہترین نعم البدل غوارما حضرت ام سلمہ فرمائی چی ما دا دعا استکرالا وی سور از تیری شولی خاون میں وفات شولو او چی خاون وفات شولو نو پزرکی میں راغ لل چی خاون ما تا دا پیغمبر علیہ السلام دعا خود لیوا چی کم یو سڑی باندی غم حادثت تکلیف راشی او اگر دا کلمات ہوئی نو اللہ ہم تی راضی کی گی او الله ورته بهترین بدل هم ورکي وی بیا مې په زړه کې راغلل چې ستا د خاوند نه بهترین په دې دنیا کې بل څوک هم نشي کېدی په دې کې خدا دی چې الله ماته اجر هم راکا او بهترین نعم البدل راکا نو د ابو سلمه نه بهترین بدل په ټولې دنیا کې ماته څوک ښکاره نه شو په دې کشمکش کې وم چې دعا وکم کوونه کما ولې چې ماته په ټولې دنیا کې ټولو کې ښه سړی خپل خاوند ښکاره کېدو بل طرف ته د پیغمبر علیه السلام دعا به وای بیا مې فیصله وکړه چې نه پیغمبر علیه السلام دعا خودلې ده د هغې به ضرور څه حکمت به وي او خیر به وي او فایده به وي وای خاوند مې وفات شولو دعا مې وکړله انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی الله دا کوم مصیبت راغلی دی په دې باندې اجر راکا و اخلف لی خیرا منها الله د دې نه بهترین بدل راکا وای دعا مې وکړله خاوند مې خخ کړلو سرز تیرې شوې نه وې چې د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم د طرف نه د نکاح پیغام ماته راغله وې زه حیران شوم چې اے الله تا نظر شوم ستا د محبوب وینا به چې کوم یو سړی د غم او د صدمې په وخت کې د دعا وکړي نو الله بهترین نعم البدل ورکوي چرته ابو سلمہ چې هغه د محمد رسول الله امتی دی او چرته محمد رسول الله د الله محبوب دا هغې د طرف نه پیغام راځي چې ام سلمہ ته ما سره نکاح وکړه دا ام المؤمنین دا حضرت ام سلمہ وایي پیغام چې راغلو زه پریشانه شوم چې ورته اقرار کوم چې نکاح پیغام مې قبول دی نو بیا راسره یره وه چې داسې نه وي چې پیغمبر علیه السلام سره مې نکاح وشي او زه یې صحیح خدمت ونه کړم ادب یې ونه کړم احترام یې ونه کړم داسې نه وي د ایمان نه لاسونه وینځم او کچر اقرار نه کوم چې نه ماته دا پیغام نه دی قبول نو بیا هم یریدم چې د الله او د رسول یو فیصله وشي نو هغه زه څرنګه رد کوم ماته اختیار نشته دی وایي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته مې سوال جواب استولو چې ستا د نکاح پیغام خو ما دپاره ډېره لویه خبره ده لیکن د دې خبرې نه یریږم پیغمبر علیه السلام ورنه تپوس وکړلو چې څه رکاوټ دی د نکاح پیغام په قبلولو کې حضرت ام سلمہ فرمائی چې ما ورته ویل چې درې خبرې دي یوه خبره دا ده چې زه د غصې نه ډېره تیزه یم جذباتي یم نو زه یریږم داسې نه وي چې نکاح وشي او سبا مې تا سره جګړه وي ته خو د الله رسول یې او د دې د وجې نه زه د ایمان د دایرې نه ونه ځم وایي پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې دویمه څه وجه ده ته ولې دا پیغام نه قبلې وایي دویمه وجه دا ده چې زما عمر تا نه زیوا دی زه تا نه مشره یم پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل چې بل څه خبره ده وایي درېمه خبره دا ده چې زما بچی دی او دا بچی به څوک سنبالی وایي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې دا نن نه پس ستا بچی دا زما بچی به وي زه به د دې تربیت او پرورش پکومه زه به د دې پلار یم ته مشره یې نو د عمر هیڅ فرق نشته دی دا هیڅ حیثیت نه لري چې ته مشر یې زه مشر یم ما ته قبوله دا رشته که چېرې ته مشرم یې لیکن ما ته ستا دا رشته چې ده دا نکاح پیغام ما تا ته درکړی دی او پاتې شوه د غصې خبره نو زه به د الله نه دعا وکړم چې کومه جایزه غصه وي
جائز جذبات وی اللہ دی آغا برقرار اساتی او چکم بیزایا غصہ وی او بیزایا جذبات وی اللہ تبارک و تعالی دی آغا ختم کی. حضرت ام سلمہ فرمائی زمان نکاح اوشولا پیغمبر علیہ الصلات والسلام سرا او حضرت ام سلمہ فرمائی چھ دا نکاح زمان چھ دا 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 آغا دعا اثر دے کوئی خاون میں مر شولو تو زلو راتویل چھ دا دی خاون نا بہترین پا دنیا کی سپنے شکے دے لیکن ما اول چھنا دا اللہ رسول دا دعا خود لی دا اکڑی دا او دا دعا دا خیر و دا حکمت و دا فائدی نا بخالی نبی کوئی ما دا دعا اکڑ اللہ تو دا اسلام و دا شریعت او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعلیم دا دے چکل ہم سڑی تا یو تکلیف رو رسی کی یو غم و یو حادثہ دا خلوی صدمہ دا دا دیس نعم البدل ظاہری طور باندی نشی کے دے لیکن دا اللہ تبارک و تعالی فیصلہ دا او پا آغی کی منگا اس ہم نشو کولے دا زمونگ دا طول منزل دے پا دی باندی دا طول اتفاق دے دا دنیا پا طول خبروں کی دا خلق و اختلاف اشتا دے دا اللہ تبارک و تعالی پا ذات کی دا طول دنیا اختلاف دے سو کی منی سو کی نمنی لیکن دا موت و مرگ یو واحد دا سی حقیقت دے چی پا دی باندی طول متفق دی چی آو مرگ اشتا دے دا دین اخلاصے نشتا دے نو دا حقیقت دے دا حق دے دا زمونگ دا طول منزل دے نن زمونگ دا بچے دے سبا بمونگ یو بل بوی بل بوی نو دا زمونگ منزل دے رونو او دا دی منزل دا تیارہی دا پارا اللہ تبارک و تعالی دا دی اخروی جون دا تیارہی دا پارا اللہ تبارک و تعالی مونگ دی دنیا تراستولیو. حدیث مبارک کے راضی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پبارک کے راضی چی آغا بکل ہم قبرستان تراغ للو قبر تبراغ للو ادری دو نو دیر زیاد بے جڑل او دمر بے جڑل چی دا حضرت عثمان چی کم گیرہ با دیر گڑا گیرہ با اگدا گیرہ با نو آغا با طول تر بشوا لند بشوا ورسر با چی کم بلگری ہو نو آغای با ورتویل چی مونگا طول رستا سرائیو دا جنتونو دا جہنمونو تذکرہ کی گی خبر اتری کی گی دا عذابونو مختلف قسم حالات رازی لیکن کلا مونگا تپا دمرا جڑا باندی نی کتلے سمرا چی تیو قبر تا ادرے گی یا قبرستان تراشی نو تدل تا جاڑے نو ای حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ با فرمائل چی ما تا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائلی ہو چی دا قبر چی دے دا دا آخرت پا منازلو کی طول کی لمبنے منزل دے او کمیو سڑی تا چی پدی منزل کی نجات ملاو شولو کمیو سڑے چی پدی منزل کی کامیاب شولو کمیو سڑے چی پدی مرحلہ کی دا سوال و جواب دا مرحلی نا پا کامیابی باندی تیر شولو نو دا آغی دا پارا طول مراحل با آسان ببی او کچری کمیو سڑے پدی منزل کی ناکام شو دا رنبنے چیک پوست دے بارڈر دے پزیزی کی ناکام شولو نو بیا طول مراحل دا آغی دا خسران دی اور نقصان دی اللہ تبارک و تعالی دے منگا طولو تا دا دی جوند دا اصل کم جوند چی دے زمونگا دا کم چی زمونگ پا انتظار کی دے او دا کم دا پارا چی مونگا دی دنیا تا راغلی یو اللہ دا دی جوند دا دی مرحلی او دا دی قبر تیارے چی دے آگا مونگا طولو تا نصیب فرمائی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.